والملخ بل لا يبارس الشيخ استا تاويسكا على باس الشيخ استا Tattoo.
Time.
استاد نورزی چې کوم پرمایش کړو دا سره کې او د ټول پاکلانو ځوانانو خاص سي په مان چې زوم دی او د محمد علي او د ملګرو یو تا چې قدر نظر نو دی ور سيار دی مرد دی ور سيار